reach on time په وخت رسه په وخت رسه don't blame me په ما تور مه لګوه په ما تور مه لګوه it doesn't seem to be here داسې ښکاري چې دا دلته نه دی داسې ښکاري چې دا دلته نه دی maybe possible ممکن ده چې دا کیدی شي ممکن ده چې دا کیدی شي I have nothing to say ما سره د ویلو هیڅ نشته ما سره د ویلو هیڅ نشته since when د کلي نه د کلي نه sweep the floor فرش جارو کا فرش جارو کا he doesn't come here هغه دلته نه راځي هغه دلته نه راځي he is living abroad هغه بهر هیواد کې اوسیږي هغه بهر هیواد کې اوسیږي no one lives there هغلته هیڅوک نه اوسیږي هغلته هیڅوک نه اوسیږي I don't live here زه دلته نه اوسیږم زه دلته نه اوسیږم Does he stay with you آیا هغه تا سره اوسیږي آیا هغه تا سره اوسیږي Does he live here آیا هغه دلته اوسیږي آیا هغه دلته اوسیږي Don't argue with me ما سره بحث مه کوه ما سره بحث مه کوه He is very kind هغه ډیر مهربان دی هغه ډیر مهربان دی Did they live here آیا هغوی دلته اوسیږي آیا هغوی دلته اوسیږي I had a meeting yesterday پرون می یوه غونډه وه پرون می یوه غونډه وه I had some questions زما څه سوالونه وو زما څه سوالونه وو I had no money ما سره پیسې نه وې ما سره پیسې نه وې He had no license هغه سره اجازه لیک نه و هغه سره اجازه لیک نه و I had a good time ما ښه وخت تیر کړو ما ښه وخت تیر کړو I had a strange dream last night پرون شپه مې یو عجیبه خوب ولید پرون شپه مې یو عجیبه خوب ولید She looks very upset هغه ډیره خفه ښکاري هغه ډیره خفه ښکاري To a certain extent د یو مخصوص حده پورې د یو مخصوص حده پورې I can't say زه نشم ویلی زه نشم ویلی I don't recognize him زه هغه نه پیژنم زه هغه نه پیژنم Stay with me ما سره اوسه ما سره اوسه I will be with you forever زه به تل تا سره اوسم زه به تل تا سره اوسم I am alone here زه دلته یوازې یم زه دلته یوازې یم I never lied to you زه تا ته هیڅکله دروغ نه ویم زه تا ته هیڅکله دروغ نه ویم
he is refusing هغه انکار کوي هغه انکار کوي can I keep it here آیا زه دا دلته کې هودی شم آیا زه دا دلته کې هودی شم forget me forever ما تل د پاره ير کا ما تل د پاره ير کا This knife is very sharp دا چاکو ډیر تیره دی دا چاکو ډیر تیره دی She can swim very fast هغه ډیره تیزه لامبا وهلی شي هغه ډیره تیزه لامبا وهلی شي I am very proud of you ماته پتا ډیر ویاړ دی ماته پتا ډیر ویاړ دی I became very sick زه ډیر ناجوړه شوم زه ډیر ناجوړه شوم We have become very close مونږ ډیر نږدې شوي یو مونږ ډیر نږدې شوي یو She was crying in the room هغې په کمره کې جړل هغې په کمره کې جړل I had a lot of money in my bank زما په بینک کې ډېرې پیسې وې زما په بینک کې ډېرې پیسې وې Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.